Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear student. Then the class 9 biology lecture number 11 discuss को our topic continue the career in biology. खबाई के मुंसरा last uh, uh, fifth number, sixth number और seven number चिकम career दी आगमंगा नन study को. टेक्सो चिबाई के fifth number दे horticulture. Horticulture असल के वो ये बागवानी था. टेक्सो यानी बागुना जोड़ावल टेक्सो or هي ترقي ورکول. The practice of garden cultivation and management دا موږ سره داسې پریکټس دی او داسې شوبه ده چې په دې کې موږ باغونه چې دی هغه کرو باغونه چې دی هغه موږ نالو ټیک شو او په هغې کې سبزیانې میوې ټیک شو فروټونه چې دی دا موږ څه کوو د هغې ښه طریقې سره ګرو کوو چې هغه موږ له فایده راکړي او د دغه ګارډن چې دی موږ څه کوو منیجمنټ کوو بندوبست کوو دې ته څه ویلی کېږي هارټیکلچر find jobs in fruit and vegetable او هارټیکلچر چې کم کس هارټیکلچر وکړي ټیک شو یا کم سټوډنټ هارټیکلچر وکړي نو هغه ته به جاب په فروټو کې میلاویږي ټیک شو سبزیانو کې به میلاویږي ټیک شو په دې کې به د خپل هغه بزنس چې دی هغه کانټینیو ساتي. 6 نمبر دی فارسټري. د دې مطلب دا شو چې تاسو په کله تاسو اف ای سی لیول باندې بایو ووایئ ټیک شو نو تاسو په فارسټري کې خپل کیریر جوړولی شئ. ها فارسټري څه ته وایي؟ ځنګلونه آبادول ټیک شو جنګلات چې دی هغه موږ څه کوو آبادوو نو دا یې شی دی فارسټري ده. Forestry is concerned with managing forest and growing forest to provide timber and for wildlife habitat and biodiversity management. ټیک شو فارسټري څه سره تعلق ساتي یا فارسټري موږ ولې کوو په دې کې موږ ځنګلونه چې دی فارسټ چې دی د هغې منیجمنټ کوو ټیک شو انتظام کوو and growing forest چې دا موږ غټو چې ښه طریقې سره ځنګلونه چې د هغه ګروت وکړي ټیک شو دغه شانې دې لپاره پرووایډ ټمبر چې هغه موږ له ښه قیمتي لرګي راکړي چې د هغې نه موږ فرنیچر جوړ کړو اینډ فار وایلډ لایف او چې څومره ځنګلونه موږ سیوا کوو نو چې څومره وایلډ لایف چې ځنګلي ځناور دي هغو ته به هیبیټیټ میلاویږي. هیبیټیټ څه ته وایي؟ د اوسېدو ځای د یو ارګینیزم د اوسېدو ځای ته څه وایي؟ هیبیټیټ وایي ټیک شو نو چې څونه ځنګلونه سیوا کېږي دغه شانې وایلډ لایف ته به د اوسېدو ځای چې دی هغه ډېر میلاویږي. اینډ بایوډایورسټي منیجمنټ او څومره بایوډایورسټي چې ده په دنیا کې د هغې انتظام به کېږي ټیک شو که نه. look after the forest and advise to what grow the forest ټیک شو نو چې کله مونږ د ځنګلونه په دې فیلډ کې به څه کوو مونږ د ځنګلونو خیال به ساتو هغه به ښه طریقې سره ګرو کوو او دغه شانې حکومت ته چې دی یو مشوره به ورکړو چې ګرو د فارست ځنګلونو چې دی ځنګلونو له ترقي ورکوي ځنګلونه ګرو کوي چې مونږ ته فرش اکسیجن میلاویږي مونږ ته ماحول چې دی هغه فرش میلاویږي ټیک شو صحیح ده او دغه شانې چې دی مونږ سره فارست چې دی هغه په دې طریقه باندې څه شي هغه چې دی مونږ سره ډیولپمنټ وکړي. بلې شی دی 7 نمبر هغه مونږ سره فارمینګ دی. فارمینګ اصل کې فارمونو ته وایي ټیک شو. فارمینګ ډیل with the development and maintenance of different farms ټیک شو. په فارمینګ کې مونږه مختلف قسم فارمونه چې دی هغې له مونږ ترقي ورکوو او دغه فارمونه چې دی مونږه هغه برقرار ساتو دغه فارمونه مونږ څه کوو جوړو ټیک شو. کم ټایپ فارمونه چې دی مونږ جوړولی شو لکه د انیمل دپاره فارم شو ټیک شو دغه شانې سبزیانو دپاره شو ټیک شو فروټونو لپاره شو سبزیانو لپاره فارمونه شو د چرګانو لپاره فارمونه شو دې لپاره چې مونږ انیمل چې دی ښه طریقې سره یو بل سره بریډ کړو او د هغې ښه نسل پیدا شي فروټ چې دی مونږ ښه طریقې سره پیدا کړو کوالټي والا ویجیټیبل پیدا کړو او دغه شانې مونږ سره ډېر زیات چې کوم پولټري فارمز دي مونږ سره چې په هغې کې ډېر زیات پولټري پیدا شي ټیک شو مونږ سره او هغه مونږ خپل خوراک مقصد دپاره څه کوو استعمال کړو. poultry farms for egg and meat production او poultry farm چې دی مونږ زیات تر دې لپاره جوړوو چې مونږ ته زیات هګۍ چې دی هغه د خوراک دپاره میلاو شي او هغې سره د چرګانو نه چې کوم غوښه مونږ ته میلاویږي ټیک شو نو دا مونږ ته څه شي میلاو شي نو دې لپاره مونږ څه چل کوو فارمونه جوړوو. دا ټاپک چې دی ختم شو انشاءالله نیکسټ ټاپک چې دی هغه مونږ په نیکسټ ویډیو کې شروع کوو. والسلام.